بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم او وخت مو په خیر. نن پنجشنبه د روان مریض کال د غوی یا سور دویم او د 2020 کال د اپریل 22 په سر کې تر ټولو مهم. له پاکستانه د ولسمشر غنی غوښتنه د امریکا لخوا د نورو سلګونه میلیون ډالرو مرستې اعلان. درې سوه میلیون ډالرو ته د غیب پوځي مرسته رسیږي چې د 2023 کال لپاره اعلان شوې. دا مرسته د تېرو شلو کلونو د لاسته راوړنو د ساتنې په موخه کېږي. د هدفي وژنو په بیا ډېروالي اندېښنې. هند کې د کورونا وایرس پراختیا. او یوولسو ګمرکونو کې د کمیشن کارانو د فعالیتونو بندیدل. دا خبری پروګرام په مهاله توګه آریانا نیوز او ټولنیزو شبکو کې ګورئ. زه زمریالی عباسین یم. ولسمشر غنی وایي پاکستان دې د افغانستان په چارو کې لاسوهنه بند او طالبان د سولې خبرو ته حاضر کړي. هغه کندهار ته د خپل سفر پر مهال پر طالبانو هم غږ وکړ چې د سولې مذاکراتو له دې فرصته دې ګټه پورته کړي، خو که د سولې پر ځای جګړه انتخاب وي دوی یې پر وړاندې چمتو دي. ولسمشر همدا ډول د بهرنیو ځواکونو وتلو ته په اشارې وویل، افغانان خپل هیواد خپله ساتلی شي او نور به زموږ په ملي مسایلو کې بهرنیانو ته د لاسوهنې اجازه نه وي. د دغه سفر پر مهال د ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح هم پر طالبانو غږ وکړ چې راشي او د ټاکنو له لارې خپل ولسي ملاتړ ثابت کړي. ولسمشر غنی د پنجشنبې په ورځ کندهار ته د خپل سفر پر مهال په هغه ولسي غونډه کې چې خبر اعلان هم بلل سوي وو پر پاکستان نیوکه وکړه چې د افغانستان په چارو کې لاسوهنه کوي، او له دغه هیواده یې غوښتنه وکړه چې که د سولې په خبرو کې خپله رښتینولي ثابتول غواړي طالبان دې د سولې خبرو ته حاضر کړي. هغه همدا ډول زیاته کړه، د پاکستان راتلونکی موږ پورې تړلی او افغانان به هیڅکله هم د پنجاب حکومت ته ننواتې ورنیسي. افغانستان دولت سره، کمی جمهوریت سره، د افغانستان ولس سره دوستی تړونو کې امنیتي سالم تبرات چې فصل بینه د دوی مداخله په افغانستان کې وده طالبان باوریدي د سولې دا خو یوازې ده، نه ده خلکو ته وایي پناهګاه. ولسمشر محمد اشرف غنی هم دا ډول د بهرنیو ځواکونو وتلو ته په اشاره وویل، خپل وطن خپل آبادوي او چاته اجازه نه ورکوي چې زموږ ملي مسایلو کې لاسوهنه وکړي. دا هم زه غواړم درته څرګنده کړم چې امنیتي برخه د تړونو تغییر کړی، هیڅ نوی بدلون زموږ د ویاړلو امنیتي قواوو د پالنې د تمویل ولسمشر وویل طالبان دې له خطره راسي او د سولې خبرو لپاره د کندهار یا لوګر وټاکي. هغه زیاته کړه، که طالبان د جګړې لاره غوره کوي دوی پر وړاندې چمتو دي، خو که طالبان سوله غواړي دا یو ښه انتخاب دی. موږ دا اجازه نه ورکوو چې دا فصل د جمهوریت نیمګړی دا وکړل د دغه سفر پر مهال د ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح هم پر طالبانو غږ وکړ چې راسي او د ټاکنو له لارې خپل ولسي ملاتړ ثابت کړي. صالح وایي بهرني ځواکونه له افغانستانه وځي او نور د طالبانو لپاره د جګړې د دوام هیڅ پلمه نه ده پاتې. خلک وایي چې موږ لاسته راوړنه لرو، دا لاسته راوړنه باید خوندی اوسي او ساتنه وسي. که دغه لاسته راوړنه زموږ خو باید موږ دفاع وکړو که جمهوریت د افغانانو د پسند او پند وړ نظام خو باید موږ د جمهوریت دفاع وکړو. ولسمشر او ورسره راغلي لوړپوړي پلاوي کندهار ته د خپل سفر پر مهال دغه ولایت کې د یو ملي سوداګر په شخصي لګښت د جوړ سوي روغتون پرانیستنه وکړه، او تر هغه وروسته د کندهار د ارغنداب ولسوالۍ له خلکو او ملي سوداګرو سره په جلا جلا غونډه وکړه. د استنبول ناسته به د افغانستان سولې لپاره وروستی فرصت وي. د افغانستان اسلامي جمهوریت مرکچي پلاوي غړې وایي که ملګري ملتونه امریکا او نور هیوادونه طالبان د استنبول په ناسته کې ګډون ته اړ نه کړي،
د تاوتریخوالي نوې څپه به پیل شي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی هم بیا ټینګار کړی چې د سولې خبرې باید ټاکنۍ نه شي. په همدې حال کې په پام کې ده چې سبا د ترکیې، افغانستان او پاکستان ناسا استانبول کې د افغانستان د سولې بهیر په تړاو جوړ شي. دوه کې په میاشتو بے پایلې خبرې او اوس هم استانبول ته ایلې. د افغان حکومت د سولې مرکچي پلاوي غړي چې په وروستیو کې دوه کابل ته راغلي، د استانبول ناسته د افغانستان سولې لپاره وروستی فرصت بولي. آخرین چانس همی است که باید این پروسه به موفقیت برسد، پیش از اینکه جنگا شدت پیدا کنه یا پیش از اینکه خدا نخواسته یک وضعیت را ما تجربه کنیم که مثل سالهای گذشته افغانستان باز به عقب برگرده. کشورهای منطقه میتونه نقش بسیار زیاد داشته باشن به اینکه طالب را بکشانن، خود قطر میتونه نقش بسیار زیاد داشته باشه، ایالات متحده آمریکا که طرف امضا کننده قرارداد با دوحه با طالب است. طالبان ته نږدې سرچینو ویلي چې طالبانو یو پلاوی له دوحې پاکستان ته تللی څو د دې ډلې له مشرتابو سره په مشوره کې د بهرنیو ځواکونو په وتو کې د ځنډ او استانبول ناستې ګډون په تړاو مشورې واخلي. زه فکر نه کوم چې تر هغه وخته پورې چې د امریکایانو د طالبانو ترمنځ په شی باندې توافق راغلی نه وي طالبان یې حدیث. د استانبول ناستې له ځنډېدو سره جوخت د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی ویلي چې د سولې بهیر باید ټاکنی نه شي. د دې بنسټ په یوې اعلامیه کې ویل شوي چې ملګري ملتونه د طالبانو او حکومت غواړي چې سولې ته د لاسرسي په خاطر خبرو ته دوام ورکړي. متحدین افغانستان تلاش دارن که این نشست برگزار شوه و طالبا هم حضور پیدا بکنه در نشست. تاکر شوی چې افغانستان، پاکستان او ترکیه سبا استانبول ناسته کې درې اړخیزه ناسته جوړه کړي. د افغانستان او ترکیه د بهرنیو چارو وزارتونو د دې ناستې موخه د سولې خبرو بیا پیل او په دې بهیر کې د ترکیه او پاکستان رول وباله. حکومت افغانستان از هر اقدامی که باعث آوردن صلح عادلانه و پایدار در افغانستان شود استقبال میکند. د استانبول ناسته د طالبانو لخوا بایکاټ شوه او له دې کبله پریکړه شوې چې دا ناسته تر کوچني اختر وروسته جوړه شي. امریکا له افغان حکومت سره د نورو شاوخوا 300 میلیون ډالر مرسته کوي. د امریکا بهرنیو چارو وزارت وایي دا مرستې د 2020 کال د نومبر میاشت کې د امریکا لخوا له افغانستان سره اعلان شوې وي. اوس حکومت له کانګرس سره کار کوي چې په روان کال کې په دې مرستو د افغانستان د لاسرسي زمینه برابره کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتوني بلینکن دا راز ویلي، دا مرستې د تیرو 20 کلونو د لاسته راوړنو د ساتنې لپاره مصرفیږي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر له افغان حکومت سره د نورو شاوخوا 300 میلیون ډالر اضافي مرستو خبر ورکړ. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې د مرستې د 600 میلیون ډالر یوه برخه ده چې پخوانی ولسمشر ډونالد ترامپ د ژنیو د 2020 کال د نومبر د میاشتې په ناسته کې ژمنه کړې وه. په خبر پاڼه کې راغلي امریکا له کانګرس سره کار کوي چې په روان کال کې په دې پوځي مرستو د لاسرسي زمینه برابره شي. خواهیو چه دام راست ایرانوو چه ده پانگوانی او ده افغانانو ده ناتر یو بار خدا او 300 میلیون دلارو تا ده غیر پوزیم راست رسیگی چه به 2023 کال لپار ایلان شوه. دام راست ده تیرو چلو کرنون ده راست راولانو ده ساتن پا موخه کیگی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې د مرستې د ښځو د رول او اقتصادي وادې د پیاوړتیا، له اداري فساد سره د مبارزې، روغتیا، زده کړو، مدني ټولنو او خپلواکو رسنیو برخو کې لګیږي. د عرضې خدمات په نورو پرتو سیمو کې خصوصا د مور او ماشوم او دې ته ورته نور اړین خدمات چې هیوادوالو ته ترسره کیږي په هغه برخه کې باید روغتیا وزارت دا پیسې ولګوي. افغان حکومت د مرستې له افغانستان سره د امریکا د دوامداره ژمنو ښودونکي بولي. ایالات متحده امریکا حمایت های دیپلماتیک و بشر دوستان خیش را از افغانستان و نیروهای امنیتی و دفاعی این کشور همچنان ادامه می دهد. دم راست په داسې حال کې افغان حکومت سره اعلانېږي چې د امریکا ولسمشر ویلي خپل ټول سرتیری د سپتمبر تر 11 له افغانستانه وباسي. خو نوموړي ویلي چې له افغانستانه مالي ملاتړ ته دوام ورکوي. په ورته حالت کې د بهرنیو ځواکونو د وتلو په هکله خبرګونونه لا هم دوام پیدا کوي. لا هم په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو د وتلو په هکله نظریات موجود دي، خو هغه څه چې په دې وروستیو مواردو کې راڅرګندېږي د جرمني دفاع وزارت څرګندونه دي چې وایي د نیټو پریکنده ملاتړ ماموریت په افغانستان کې هڅه کوي تر سپتمبر میاشتې مخکې له افغانستانه ووځي. د جرمني دفاع وزارت ویاند وایي د جولای 4 له افغانستانه د جرمن ځواکونو د وتو وروستۍ نیټه په پام کې نیول شوې ده. بلخوا د ولسمشر لومړی مرستیال امرالله صالح چې کندهار ته تللی وایي
لکندهار د بهرنیو ځواکونو د وتو بهیر پیل شوی او ترې په څو میاشتو کې به ټول بهرني ځواکونه له دې ولایت ووځي. که څه هم د امریکا ولسمشر جو بایډن ویلي و چې امریکایي ځواکونه به د سپتمبر 13 افغانستان په بشپړ ډول ووځي، خو د جرمني دفاع وزارت وایي چې د ناټو د پریکړې د ملاتړ معمولیت هڅه کوي چې له سپتمبر مخکې له افغانستان ووځي. دا مهال په کابل کې د ناټو د پریکړې د ملاتړ معمولیت په مقر کې د ځواکونو د وتو د نیټې د لنډولو په اړه بحثونه روان دي. له دې امله به د جولای 14 د ځواکونو د په شاتګ نیټه په پام کې ونیول شي. جرمنی له امریکا وروسته یوولس سرتیري لري چې تر امریکا وروسته دویم هیواد دی. دا په شاتګ د سولې خبرو بندون ته په کتو سره کیږي. موږ ټولو شیانو ته تیار یو او اوس د خپلو شریکانو سره په نږدې همغږي کې یو څو دا ځای په یو لنډ جدول کې ترتیب کړو. موږ دا کار په منظم ډول ترسره کوو. په همدې حال کې د ولسمشر لومړی مرستیال چې تازه کندهار ته تللی وایي چې د بهرنیو ځواکونو د وتو بهیر له کندهار پیل شوی او تر یوې میاشتې به ټول بهرنیو ځواکونه له افغانستان ووځي. یو میاشت په دننه کې دې همدي خپل وطنو دا ډېر عالي کار ده. موږ د دغه کار څخه هرکلی کوو. نیویارک ټایمز ورځپاڼې ویلي چې د امریکا دفاع وزارت دا مهال سیمه کې د یوې بیړۍ ځای پر ځای کولو په حال کې ده چې الوتکې لیږدولی شي څو وکړی شي خپل تجهیزات او ځواکونه له افغانستان وباسي. افغان پوځیان د بهرنیو ځواکونو له وتو وروسته د دې ځواکونو پوځي تجهیزات ته اړتیا لري. ملي دفاع وزارت وایي ټاکل شوی افغان حکومت د نیټو او امریکایي ځواکونو د وتو پر مهال دا غوښتنه په رسمي توګه مطرح کړي. بلخوا نیټو، امریکا او افغان دولت په یو ګډ کمیسون کار کړی چې د ځواکونو د وتو د لیږ بهیر پر مخ وړي. د امریکا او ناټو د پلان له مخې ټاکل شوی چې بهرني ځواکونه د سپتمبر میاشتې 13 له افغانستان ووځي. افغان پوځ منتظر دی چې بهرني ځواکونه پاتې نورې اډې او پوځي تجهیزات افغان ځواکونو ته ورکړي او د افغان دولت اړتیاوې ښایي په رسمي توګه له امریکا او ناټو وغواړي. زمان نیروهای امریکایی و کشورهای عضو ناتو افغانستان ترک میکنن، از افغانستان بیرون میشن، این بستگی به برنامه و فیصله از واس داره که آیا این تجهیزات در اختیار ما قرار میدن یا نه. اما ما با تجهیزات بدون شک در وضعیت جنگی قرار داریم، ضرورت داریم. امریکا په 2013 کال کې خپل ډیر پوځي تجهیزات له منځه یوړل او بیا یې له افغانستان وویستل. کارپوهان وایي چې پوځي وسلې، زغروال ګاډي او د بهرنیو ځواکونو تجهیزات په پټې ټکنالوژي مجهز دي او بهرنیان نه غواړي چې د افغانانو په واک کې ورکړي. یا خود همې تجهیزات او یا همې سلاحها یا بخشی از او، خصوصا بخشهایی که الکترومگنیت یا نانو ټکنالوژي است، محرم است، اشد محرم است. ممکن حاضر نشن این تجهیزات ای سلاحها را به اردوی افغانستان بسپاره. پنځه میاشتې مخکې د افغانستان مشرانو جرګې ویلي وو چې امریکایي ځواکونه د افغانستان د وتو پر مهال پوځي اډې تخریب کړې وې او ټول پوځي تجهیزات یې له منځه وړي وو او پاکستان ته یې لیږدولي وو. مشرانو جرګې په دې برخه کې له حکومت د اقدام غوښتنه کړې وه، خو دولت تر اوسه غبرګون نه دی ښکاره کړی. اینا این سلاحها را تخریب میکنه و یا به کشور همسایه ما پاکستان اینا رو میسپاره. من فکر میکنم که یک دشمنی آشکار با افغانستان است. یوې پوځي سرچینې ویلي افغان حکومت د پریکړې د ملاتړ د معمولیت په ملاتړ د بهرنیو ځواکونو د پوځي تجهیزاتو او اډو د سپارلو په خاطر ګډ کمیسون جوړ کړی چې د ملي امنیت شورا سلاکار همدالله محبي مشري کوي. تېره یوه اونۍ کې د هېواد په 14 ولایتونو کې 44 هدفي وژنې شوې. د آریانا نیوز لخوا راغونډ شوي معلومات ښیي شمال کې ډېرې هدفي وژنې شوي چې 40 ته رسېږي. ورپسې سویل کې 14 لویدیځو ولایتونو کې 8 هدفي بریدونه شوي دي. د معلوماتو له مخې په دې اونۍ کې نږدې 30 کسان ټپیان شوي هم دي. په همدې حال کې د ملي اردو یو افسر د کابل ښار د 15مې ناحیې اړوند د حیدر خان کلا په سیمه کې د نامعلومو کسان لخوا ترور شوی دی. سبانه اونۍ کې د هېواد په سپاندې 14 ولایتونو کې ادبي وژنې وشوې چې ډېر ملکي کارکوونکي په کې ادب وګرځېدل. کومې وژنې چې چا یې هېڅکله مسؤلیت نه دی اخیستی. تېرو شپږو ورځو کې بلخ کې 6 تنه وژل شوي، بغلان کې 6 تنه، سمنګان کې 2 تنه وژل شوي او 2 نور جوبد دي، کندوز کې 2 تنه وژل شوي او یا ټپیان دي، سرپل کې 1 تنه وژل شوی، په جوزجان کې 1 پلار او 1 زوی وژل شوي. در هفته گذشته چندین نخبه های از اردو و پلیس هدف قرار بتن و د ایواد په سویل ویدیس کې پکتیکا کې 6 ملکیان، پکتیا کې 2 پوځیان او 2 ملکیان، لوګر کې 1 پوځي او ننګرهار کې 2 تنه وژل شوي. پکتیا کې تقریبا تر شلو پورې کسان چې په کې امنیتي کسان او څارنوالان او قومي مشران وژل شوي دي.
د ایواد په لویدیز کې ایراد کې 15 تنه وژل شوی او په پراکې درې ادبی وژنه شوی دي. معمولا در طور راه هدفمند افراد خاص و کرکترهای مشخصی مورد حمله بودند که موجب نگرانی جمعی شهروندان هرات است. تازه د ولسی جرګې پخوانی غړی نسرین ستوده په بغلان کې د مرکزی بغلان پخوانی خربال سره یوې 14 کې وژل شوی ده. نیروهای هدفمند آمارش بالا رفته، مردم بغلان از این ناحیه خیلی پریشان و خیلی مشوش هستند. کورنۍ چارو وزارت بیا وایي چې ادبی وژنې کمې شوې دي. تعدادی از اعضای گروه توریستی طالبان که در قتل‌های هدفمند و انفجارات دست داشتند از طرف نیروهای امنیتی شناسایی و بازداشت شدند. در تندر قلی اردو در قماندان تازه تقاعد شوی وایی چه در ماموریت لترسره کول و وروسته وینی چه دولت ملکی بگرد تا پام نکبی. بالاخره که بازنشسته شدی، به تقاعد سوق داده شدی و یاد احتیاط آمدی، متاسفانه تدابیر درست وجود نداره. د کابل پولیس وایي چې په پلازمینه کې ادبی وژنې کمې شوې، خو وروستۍ یوې اونۍ کې په کابل ښار کې څلور ادبی وژنې وشوې او تازه نامعلومو وسلوالو د یولسمې امنیتي اوضې په اړوندو کې له درې ماشومانو سرونه غوڅ کړي دي. د افغانستان خلکو د طالب بندیانو د خلاصون لپاره مخکې شرط ایښی. د سولې چارو کې د دولت وزارت وایي د 5000 طالب بندیانو له خلاصون وروسته تاوتریخوالی کم نشو او د خلکو دا غوښتنه چې اوربند وشي پر ځای نشوه. د سولې چارو کې د دولت وزیر سید سعادت منصور نادری دره سینګار کوي د استانبول ناستې لپاره تر اوسه نوې نیټه نه ده ټاکل شوې. په دې نندارتون کې د اوښکو، جګړې، سولې او موسکا روایتونه انځور شوي دي. څو یو پیغام یې د جګړې ښکېلو خواوو ته چې له جګړې ستړي شوي دي. فامیل قربانیان واقعا خسته شدن، جانا و نازنینایشان در جنگ و جنگی که اصلا انجامش مشخص نیست و جنگی که مسیرش مشخص نیست در حرکت هستیم. دلته هغه مور چې د خپل زوی د له ساتلو له امله یې په سترګو کې اوښکې بهیږي وایي چې حکومت باید دا ډول مراسمو د پله راچولو پر ځای د یادو پیښو قربانیان محاکمه کړي. شش ماه ازادسی اولادای ما تیر میشه، فعلا کسایی که مجرمین بودن به اعدام محکوم بودن که فعلا اعدام نشدن. تمکه در چه استانبول نسته که په افغان سوله برخلیق تکون که خبری وشی خدا نسته هم و زنده ده او در سوله لپره یه هیله کمی کری. زمان مشخص برای ما شریک نشده، نمی فهمیم که چی وقت این کنفرانس استانبول برگزار خواهد شد. در سوله په چارو که دولت وزارت در از تینگر کوی چه در طلب بندیان و خوشی کول به در شرط په بند سرتوی. رهایی زندانیان طالبان به اساس یک شرطی بسیار واضح باید باشد. 5000 زندانی را ما رها کردیم و او شرطی از اویی بود که کاهش خشونت صورت بگیره. آیا کاهش خشونت در افغانستان آمد بعد از اینکه ما 5000 زندانی را رها کردیم؟ مخکله دی حکومت په دې هیله چې طالبان به تاوتریخوالی کموي 15000 طالب بندیان آزاد کړل، خود جګړو لمن لا پسې پراخه شوه. که څه هم په افغانستان کې په ډیرو محدودو ساحو کې د هند لخوا جوړ شوی د کرونا وایرس واکسین تطبیق شوی دی، خو په خپله هند کې د کرونا وایرس نوې څپه د پراختیا په حال کې ده. دا او تر څنګ نور بهرني خبرونه هم تر لړیدمې وروسته. خرا لاس دا هم څولند بهرني خبرونه. کوټه ته د چین د سفیر تلو سره سرینا هوټل کې 14 څلور کسان ووژل او یو ورسته پیان کړل. پاکستانی طالبان وایي ځانمرګي هوټل کې موټر بم چاودنه کړې. د بلوچستان د کورنۍ چارو وزیر میر زیولا لانګو وویل چاودنه د هوټل پارکینګ کې شوې. د هغه په خبره لومړني معلومات ښیي چې باروت یو موټر کې ایښي وو. کوټه کې سرینا هوټل یوازنی 15 ستوریز هوټل دی او کله چې دغه ایالت ته کورنۍ او بهرني مېلمانه لاړ شي ډیری یې دغه هوټل کې پاتې کیږي. دا هوټل د کوټې تر ټولو لویه امنیتي سیمه کې دی. هند کې په کرونا ویروس یوه ورځ کې له 300 ډیر کسان اخته او له 2000 ډیر مړه شوي دي. په هند کې د کرونا ویروس دویمې څپې په نړیواله کچه ریکارډ جوړ کړی چې په یوه ورځ پکې 3,14,015 کسان اخته شوي. په نوې ډیلي کې روغتونونو څو ګړۍ د اکسیجن د کموالي شکایت کوو. په همدې موده کې هند کې د کرونا ویروس له کبله 2,104 کسان مړه شوي دي.
د اټومي انرژي نړیوال ادارې په خپل تازه راپور کې ویلي چې ایران د نتنز په تاسیساتو کې تر ځمکې لاندې پرمختللي سنترفیجونه نصب کړي دي. د رویټرز خبري اژانس د راپور له مخې د دې ادارې په راپور کې چې پرون خپور شو ویل شوي چې ایران په داسې حال کې پرمختللي سنترفیجونه نصب کړي چې د شپږو نړیوالو قدرتونو سره د دغه هیواد د اټومي موافقې پر بنسټ ایران د یورانیمو د غني کولو لپاره د داسې سنترفیجونو د نصبولو حق نه لري. شل کاله تیر شو دا د لومړي ځل لپاره یوازې اولسو ګمرکونو کې د کمیشن کارانو د فعالیتونو د بندېدو په هکله چارواکي ټټر وي. دا خبر ته لږ ځنډ وروسته. بیا هم ښه راغلاست د خبرونو دوام. آریانا نیوز او ټولنیزو شبکو کې ګورم. د هېواد د یولسو ګمرکونو د کمیشن کارانو فعالیتونه اوس بند شول. د مالیه وزارت مسؤلین وایي دغه پریکړه یې له فساد سره د مبارزې لپاره کړې. د مالیه وزارت د هېواد له سوداګریزو شرکتونو غواړي چې د خپلو سوداګریزو توکو د ګمرکي چارو د پرمخ وړلو لپاره ژر تر ژره د ګمرکونو لوی ریاست کې د خپلو شرکتونو په نوم حسابونه خلاص کړي. اسلم حجاب له نورو جزئیات سره. د افغانستان د مالیه وزارت په غوښتنه او د کابینې په منظورۍ د هېواد یولسو ولایتونو پکتیا، بدخشان، ډنډپټان، غلام خان، پوست پارسل، کونړ، تخار، شیرخان بندر، د کندهار، بلخ، هرات او د هوایي ډګرونو د کمیشن کارانو کاري فعالیتونه بند کړل. د مالیه وزارت وایي چې له دې کار نه یې موخه د خصوصي سکتور لپاره د اسانتیاو رامنځته کول او همداراز له فساد سره مبارزه بولي. دوی زیاتوي چې له دې وروسته به ټولو سوداګریزو شرکتونو ته حساب ورکړل شي او له کمیشن پرته به دوی خپل اموال محصول کولی شي. به اساس فیصله کابینه جمهوری اسلامی افغانستان مبنی بر لغو کمیشن کاران ریاست عمومی گمرکات وزارت مالیه، سر از اول ماه روان سال 1400 یوزر 11 گمرک کشور را مسدود نموده است. د افغانستان د خصوصي سکتور غړي هم د مالیه وزارت او د کابینې له دې اقدام نه هرکلی کوي او زیاتوي چې خصوصي سکتور په ګمرکونو کې له کمیشن کارانو سره له ګڼو ستونزو سره لاس او ګریوان و. هم د فرار د مالیاتو، هم تاجر ته صدمه وه او تاجر نه پوره پیسې اخیستلې. ایله مې دا ده چې هر سکتور، هر تاجر د خپل نماینده ولیږي په دغه یولس ولایتو کې چې دغوی دا مالیه یې معافه کړې ده، دغه کمیشن کار مخه نیولې ده، چې لاړ شي د خپل کار، د خپل یوزر، د خپل پلاس، د خپل د دفتر نه رانمایی وکړي، د خپل مشکلات خلاص کړي. اما متاسفانه په افغانستان کې هغه کوم اصول د کمیشن کاري و، د هغه چې دوی دا نو مراد کړي، یو لوی ستونزه او مشکل خصوصي سکتور دپاره جوړ کړو. بل اړخ ته که وګورو، یو ښه مؤثر ګام اوچت شو د وزارت مالیې لخوا، د رهبرۍ لخوا، چې د اوس دپاره دغه د کمیشن کارانو څخه اخلاص کړل. اقتصادي کارپوهان هم د مالیه وزارت وروستیو اقداماتو ستاینه کوي او زیاتوي چې د مالیه وزارت باید خصوصي سکتور سره د پروسې په تشریح او اجرا کې زیاته همکاري ترسره کړي. اوس د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بیې. یو امریکایي ډالر واویا افغانۍ 60 پوله، یو یورو 92 افغانۍ 40 پوله، د امارات یو درهم 90 افغانۍ. زر ایرانی تومان 3 افغانۍ 40 پوله، زر پاکستانۍ کلدارې 469 افغانۍ او زر هندۍ کلدارې هم 1015 افغانۍ. سپورتي خبرونه هم تر لږ ځنډ وروسته. خراغلاز دا همڅو سپورتي خبرونه. شکران پروانی چې د افغانستان په استازیتوب د کډوالۍ په حال کې تمرینونه ترسره کړي، ټاکل شوی ده چې له یوې میاشتې په کمه موده کې د خپل نامیبیایي سیال پر وړاندې په مسکو کې رنګ ته ننوځي. دغه افغان سوک وهونکی چې د 1500 سیالیو شاهد دی، هیڅ ماته یې تر اوسه په خپله کارنامه کې نه ده تجربه کړې. هاخوا بیا حریف شکران تر اوسه پورې 9 بریاوې ترلاسه کړې دي او په ورته حالت کې د دغه سیال چې ورسره لوبیږي، هغه 4 ځلې د خپل سیال پر وړاندې فنی ضربې کارولې دي. دغه افغان کډوال چې په جرمني کې اوسیږي، خپل تمرینونه یې
په لنډه توګه په جرمنی کې پیل کړی دی او له هغې وروسته د جوشوا د اتلولۍ سیالیو ته وارد شوی ده چې په درنو وزن درلودونکي نړیوال سوک وهونکې چوکاټ کې راځي او په لندن کې د تمرینونو لړۍ اوس هم دوام لري. د اسپانیې د لالیگا فوټبال سیالیو د یو دیرشمې اونۍ په ترڅ کې ریال مادرید د 3-0 په مقابل کې ګاریز له مخې لرې کړ. په دې پایلې سره ریال مادرید اویا نمرې ترلاسه کړې او په موقت ډول د دې سیالیو په تر ټولو مخکښه لوبډله بدل شو. ګاریز هم د 6-4 نمرو په درلودلو سره 14 ځای کې واقع دی. بنزما دوه ځل او الوارو د یو ځل لپاره د کهکشانانو لپاره دغه درې تلی ګولونه ووهل. د سیالیو پر دوام به نن شپه څلور لوبې وشي چې په تر ټولو مهمو کې به اتلتیک مادرید د اوسکا که پر وړاندې د لوبې ډګر ته ووځي او بارسلونا به هم د خطافه سره مخامخ شي. هاخوا د انګلستان د فوټبال غوره لیګ یا ای پی ایل د دیرشمې اونۍ په ترڅ کې مانچستر سیټي د آستن ویلا پر وړاندې د 2-1 په مقابل کې د حساسې لوبې په پایله کې بریا ترلاسه کړه. په دې پایلې سره مانچستر سیټي د اویا نمرو په درلودو سره د سیالیو مخکښه لوبډله ده. آستن ویلا هم 4-1 نمرې لري چې په 11 ځای کې پاتې شوې ده. د دې سیالۍ وروستی پړاو هم چې د 2-3 اونۍ په ترڅ کې ترسره کیږي. د جزیرو لوبډله به نن د 2 لوبو په ترسره کولو سره وارده شي. لستر سیټي او ویست برموچ به هم له یو بل سره لوبې ترسره کړي. اوس د هوا د حالاتو اټکل. کولی شئ د نن شپې دا خبری پروګرام او د افغانستان سیمې او نړۍ نور خبرونه هم زموږ په ویبسایټ آریانا نیوز .اف او په ټولنیزو رسنیو کې وګورئ.